ها يا شمرة وخنور سرايو عمرن شمرة وش شمرة شو دكسر شمرة وقت وشو لك تيزو كان نشي ولدا دريك على عمرن شمرة دي تيرسو سال ها شو كاسانيو دوا توسو تيرسو سال مخك زماني ولا خبرك هواي شو ممتا ها توسو تيرسو سال مخك شو كلي ها هندوان یو مسلمانان نو تیر سو سر مخ خدا اصحاب ولا دا ورو تو سو غت شکل دلی درویخ کو درویخ زندی دا تو سو دغلا ته ته تکلیف ور کو غصه ها غصه ور والو لکتیز گنیگا غصه ور والو نور بیت شه کو زړه جوان نه تور جوان نه زړه تور او نور بس بس نو تر تو سو مسلمانان یو مسلمان یو او مسلمانان داسې کوي ها نو بیا څنګه مسلمانان یو تاسو ها اوس مسلمانان تاسو بدنامو ها مسلمان خو کله داسې خبره نه کوي دغه شی واده کړ کڅې درې ګول ما کې مل واده کړې ها او دې شپې نه خراب شو راي سامان مو ته مور مو نه پېژنې ها ار څنګه بل زی خپل ماره داسې نیول یو بیا خو لسه ولای مو څه داسې کو چې واده یې کول بیا چې واده شپې نه یو ورته ها څه وجه نه ورته راغلی وو همداسې کور ولا لندن سر دی که نه یې سر هغه څه چې تویز یې رارسه جوب کې یو ډنګرې مې لکړې وو چای یې ټیک وي خو اوس په تویز کښې چې کول یې پوره کېدو شي واده پاک یم بیا ګاډواډي وو چې کور لرو شي خفه یې بهر ټیک وي ښه مزغه ورته نه سو بل زړه یې توره وو زندګۍ نه زندګۍ څرنګه زندګۍ نه یې زړه توره وو جون نه خوښوي دا بیا چی کوي چې زندګۍ نه زړه مور شي خفه یې مرګ طرف ته مرګ طرف ته نو تاسو مسلمانان یو که دا مړ شو دغه قتل وشو بیا به تاسو الله له څه جواب ورکوو بیا به الله له څه جواب ورکوو الله له به څه جواب ورکوو تاسو دیارلس سوه کاله عمر دی په دا دیارلس سوه کاله کښې تاسو څومره مسلمانان به عذاب کړي څومره مسلمانان له به تاسو تکلیف ورکړی اولنی ځل دی دا ټرای دی په دغه باندې وکړه نو څه ده دا څه په مسلمانۍ کښې کمزوری دی څه وجه وو مسلمانۍ کښې خو نه یې کمزوری تاسو پکښې کمزوري یو تاسو مسلمان بیا نه شو کېدی چې تاسو یې چې دا موږ خودکشۍ طرف ته بوځو مرګ طرف ته یې بوځو بیا پرې داسې ظلم کوو نه نه اوس شی به کوو بیا چېرته به څو بیا به نه راځو تاسو ورته راغلي کوم ځینه یو کوم ځینه ورته راغلي یو نشته پته پته نشته تاسو ته خپلو کورونو پته نشته نشته پته نشته نشته رومخ شو رومخ شو رومخ شو رومخ شو وعده کوم ګزم کرای دا یاسې خنځیر څرنګه وعده کوي زه داسې وده کوم چې دغه زندګۍ له بیا نه راځم او که بیا ورته راغلی وې که راغلم بیا مې مړ کړه بیا مې مړ کړه د څو کسانو توبه شوه دوو او که بیا مې ګیر کړو که بیا راغلم مړ مې کړه بیا خو برته سوال نه کوو نه بیا ته نه کوم که دغه زندګي مې لا خرابه کړه ایلان تکلیف ور کړو دا کرندونه م یاد شي بیا به ورسره دغه نه یو په لسه سخت ظلم کوم زه به دا څلوېښو زه باید بیا راغواړم که تکلیف ور کړو بیا به م مړ کوم کلمه تېره کړو بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم من دوارا من دوارا وادا کو وادا کو بقسم سرا بقسم سرا دغړن دکیلا دغړن دکیلا بدن کې دنه نه بدن کې دنه بهر بهر یو کې سن تکلیف نه ورکو یو کې سن تکلیف نه ورکو دل ته به تیساری وو دل ته به او کدو کام کړی وا کدو کام بیا به دغه سغ ظلم در سکو وادا شو وادا شو کدو کا شو وادا شو راکو وادا رس واچ اوس ګوت را ګوت شو تر زور سره مکمل بدن نه ته وځو زور سره وځو زی دغه کا باز د خاطر یو بدن کې زور سره برکوتر برکوتر چاټ وځه زور سره زور سره لا برکوتر کلام نه خانم دی عبدالملک عبدالملک کوم ځای
الرحمن الرحیم دا ویډیو تاسو هم کته مخکتیره شو دا عبدالملک نومایلو په کوم افریده کمبرخیل دی دا سره د جناتو بیان تاسو اور درې کولونو د غریب درې کول مخکې واده کړی و د واده د شپې نه جنات کوم دی دا سره مسلسل شوی نو عبدالملک چې مخکې به کم تکلیف در کول و سره غلطه څه محسوس کوي مطلب خشوه نه یې خشوه څه محسوس کوي زه مخکې راغلم در دل بیخی مو وجودم خدای زړه مې نه پروپیږي او بیخی د سیم لکه چې نوې ژوندۍ نشته ماشاءالله بیا قربان پیریان مریان یا چې څه بیوشي هیڅ تکلیف مولا نه لري ټیک مکمل ته مخ ما پټو روشه سکرین ګرځه نه خولي هغه یو کا وضاحت یو کا وضاحت خولي وضاحت وکړه نور خدا سره نو ها عزت مند زاد شرمیګ عبدالملک نامه کاسو دریو کولو نا ورته د جناتو مسله و نن سبا جنات په ارشي د نوچ مطلب د جنات په دغه مونږ باندې تر شي مونږ باندې راغلي راته شي ولهم را دغه مونږ یو ځل علاج وکړو الله پاک دغه شفا ور کوم صرف مهنت کړي مو شفا نو ورکړي شفا الله ور کوم مهنت ته مطمئن ورکړي الحمدلله